بعضې ملګري تپوس کوي وایي چې په دې دومره تنګ او د دومره تور او د دومره تیاره ماحول کې د امید رڼا شته. ما خیال دا دی که نه چې زه ګورم راګورم نو یو د امید رڼا ډېره زیاته مخامخ ښکاري. هغه دا دی چې د باجوړ نه واله تر وزیرستانه پورې او د چمن نه واله تر خیبره پورې او تر چتراله پورې یو سیز باندې د ټولو پښتنو یو وار اتفاق وکړو که نه، او هغه سیز دی او هغه عمل دی امن په عدم تشدد. یعنی د ماشوم د خولې نه، د بوډا د خولې نه، د زنانه او د ښځو د خولې نه، د عمر په لحاظ سره او د پیشې په لحاظ سره د مختلفو پیشو خلکو د خولو نه او د مختلفو ګوندونو د خولو نه او د مختلفو تنظیمونو د خولو نه او د وکیلانو، ډاکټرانو، زمیندارو، مزدورانو د ټولو خولو نه یو چغه وځي او یو چغه کوي. هغه دا چې موږ په خپله خاوره امن غواړو، موږ په خپله خاوره امن غواړو. او ما ته خو داسې ښکاري چې را روان وختونو کې به د دې پښتونخوا په هر دیوال د چمن نه راواله تر چتراله پورې به په هر دیوال لیکلی شوي چې موږ په خپله خاوره امن غواړو. او شاید چې دا جنډې به هم داسې وي چې تکو سپینو جنډو باندې به یو د امن مرغۍ وي، د امن کونترې به الوزي. نو د دې چې کله خیال کې او فکر کې او ډسکورس کې او بیانیه کې او نظریه کې دا خبر ورننوځي، دا د خلکو ماغزو ته ورننوځي، نو که خیر د دې امکان ډیر زیات شي چې په دې خاوره به امن راځي او د جنگ اقتصاد به ختمیږي. او دا چونکې د دې د وجه نه دی چې دلته د جنگ تجربې او دلته د جنگ لیبارټرۍ او دلته د جنگ او د بارودو اټۍ ډېرې خلاصې شوې او د هغې د نقصاناتو نه او د تاوان نه او د زیان نه او د وینو نه د زو نه خلک خولې له راغلل. د هغې د وجې نه هم دا یو اثر وشو او دې کې د سوشل میډیا رول هم کیدی شي چې په د ټولو پښتنو د دې چمن نه راواله تر چتراله پورې د ټولو پښتنو په خوله یو اواز دی، مونږ په خپله خاوره امن غواړو.